نفسا او مکار نفسا دی خبر تگوری دو کنشی و نفسا د دو خرو اربش بلول نشما ننک خلق ما توی بیان تراشا زما کمال ندے امتحان دے سشے دے زد دی قابل نیم چپ دی منبر ناستیم امام بخاری رحمہ اللہ ماتا دو خبری اخود لے اے بچیا خیل کوا دعوت باندی مخکت للخپل کمال مگانا رب العالمین باندی خبری خبری چی قبل الغوارے اخلاص تا ضرورت تے ادب تا ضرورت تے زمانہ اوڑان دی امام المدینہ امام مالک رحمہ اللہ درس دا احادیث اور گئے امام مالک باندی شاتا لڑم لگے دے لڑم اور باندی چکون لگئی او پختنو اوری دا اللہ نا حیا پکار دا خپل تلاوت باندی مغرور نشے خپل نوافل باندی مغرور نشے خپل سیروزو باندی مغرور نشے خپل چلو باندی مغرور نشے خپل درسونو باندی مغرور نشے خپل تسبو مغرور نشے واللہ ادب زان کے راولے سراولے بیا پتہ لگی نانن زمواری سر ترسوما بے با منبر ترازم یانا بے با جمعیانا واللہ خیل خمیدادے نن اخیری تقریر دے پتہ لگینا سوال در تکوم ایرون ووری اے زنان ووری کمی چنن عالمانی فاضلانی شوئے دا قرآن شریف ادب ختم دے کلچ تاسی دا قرآن شریف نجامی اغرزولے امولی دل تابکور کی ویل اللہ دی زما پلان کے کار اکی زب انشاءاللہ قرآن شریف تا جامع ورغندم ویلی بدی کے بدی نویلے جواب ملا انہوں شوالی کنا او منگو تاسب قرآن شریف تا کسوڑے ورغوشلے او بیابم دا قرآن شریف دا کسوڑے او بچیر تا چولے بس نن زمان تقریر اللہ زخبل فریضستا دوران دی خدای پیش کم قبولی تکی ربا لمو دردیگی زمان قرآن شریف پا یو لاس باندی قرآن شریف ٹک دا جائز دا زب جواز خبر نکم زمان خبر دا حیاء دا تقوی دا مولانا صاحب مفتی صاحب محترم زمان دا سرتاجی زمان پٹکیائی زما عزتی زما رہبری زما رہنمائی زما پیشوائی سوال در تکم بچی تا اویا وہ بچیا دا کتاب ادب کوا دا قرآن شریف ادب کوا دا استاذ ادب کوا دا جماعت ادب کوا عزیزانو نن چی من کی سرا روان دی دا دے مین وجہ دادا چی من کی ادب نشتا ابل عرض اوچا خبر کرے وا جلسہ کی کرے وا بے زما بیان راگے داغی مرگری مقصد دا چی بدی مولانا سے بردو کی ماتا ویلی تو خلانے میں راگلے اے مولانا سے بستا بارا کی خبر اکڑا چی دی دا ادب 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 نور خبری نشتا نور خبری خطا سے ٹول تیادی دی مستر قدر تو یاد ہے کہ الحمدللہ زمانہ دی خمز دے روجانی سی زمانہ خروجانی سی تلاوت کے زمانہ خط تلاوت کے تسبیح اڑے عبدالمتین سے تسبیح دی دا عبدالمتین نے زر چندخ اڑے تلاوت دا عبدالمتین سے مات گوٹ تلاوت تے تو کوئی تجوید سرکے دا عبدالمتین سے نفل دی منزی برابر نہ دے تو الحمدللہ نفلو نکے سوال در تکوم ما خبرو اکڑا مولانا صاحب استاذ باندی اشارہ تنم گوتی مرا کاگا تبا ویچ تاول چی کمزے استاذ خپی لگولے که مسلوہ نو التسوکا اگا دخپو پا زیبانی سجدہ او لگوا او میں ویل در تا مولانا صاحب دزان نہ لگے نرنو دامی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ و ارضا دا مبارکی فرمائی لی وی ما کڑکئی کیلی دل پلار مبارک میں ولار دیں طول دنیا میڈیا والا ہوتا درخواست دے
دا حصہ زان توروي دا حصہ لگا زان توروي دنیا تے ورکی مور مبارک میں ہوئی آقائی نامدار میں کلچ سحر مستروانو یو خواد حضوری پاک لاس مبارک دی یو ترزوی پوگا باندی پروتے بل لاس مبارکی دی بل ترزوی پوگا باندی پروتے محبوب مبارک میں قتلو خپی مبارکی زان پسراخ کلی کلچ جمع تلاڑو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی مولاڑ دے دو ابی ابن کعب شانتی صحابی مولاڑ دے و ابی ابن کعب خو اغا صحابی دے اے غیرت مندو جبرائیل امین راغے جبرائیل امین راغے اے دا اللہ حبیبا رب العالمین ہوئی ابی ابن کعب تو ہوئے چی دا سورت تلاوت کا آغا ابی ابن کعب ولاڑ دے قارید قرآن شریف ولاڑ دے پر رب العالمین آواز خلگی گی سرداری کونین میں ابو بکر صدیق تو ہوئی اڑان دشا اے دغاری سوریار اڑان دشا علی شیر خدا میں ولاڑ دے عمر فاروق میں ولاڑ دے عثمان دا حیاغر ولاڑ دے ابی ابن کعب ولاڑ دے محبوب میں وہی مورد مومنانو افرمائل محبوب علیہ السلام ابو بکر صدیق تو اڑان دشا ابو بکر صدیق جاڑی مور مبارک میں فرمائی اوی زماد بابا جان اخ کی بمہیری نشی کل داسی اگوری زانتا کل زانتا کل آقای نامدار جنابی محمد الرسول اللہ منی سروی صلی اللہ بیاوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی شیر خدا ورطوی اے ابو بکر صدیق اڑان دشا ورطوی اڑان دکی دلے نشما نشم اڑان دکی دلے سب دلتا ولاڑ دے ابو بکر صدیق مسلیتا اڑان دکی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ میں اے غیرت مندو پختنو اے غیرت مندو عالمانو اے دیوبند فاضلانو اے دارالعلوم حقانیہ فاضلانو اے جامعہ محمدیہ زنگل نہر فاضلانو اے نعمانیہ فاضلانو ووری سرداری کونین دا خبر و دا پیغام خلقت ارسوی رنبی جمعبانی خطبہ کی دا پیغام ارسوی دا موزی مواری دا محسوس علی دا خبر اکڑا ابو بکر صدیق تا سرداری کونین وی اڑان دشا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ شاہ ترازی جیپ بسل باندی ابو بکر تگورا او د سرداری کونین مسلی ادری دو تگورا زو جرأت نلرم زو داسی کولین نشما ابو بکر استاد شان قربان یو آواز راکی شان ابو بکر او دن مین آواز راکی چی زندہ آباد شان ابو بکر سم آواز لا سنا اوچت کئی شان ابو بکر شان ابو بکر شان ابو بکر شان عمر شان عمر شان عمر شان عثمان شان عثمان شان علی شان علی شان علی عزیزان یاد ساتھی ابو بکر صدیق شاہ زور لگئی جی مسلح باندی اڑاد کی دلے نشما دا مسلم دا جنابی محمد الرسول اللہ دا محبوب مسلح دا وی خدایا واللہ دا ابو بکر منی تا حیران ما
ادب ته حیران ما حیات حیران ما مور مبارک میں فرمائی اللہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا و ارضاہا اللہ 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 موری تابا یو خواب لارتا قتل موری بالخوابت اقبل محبوب پیغمبر تا قتل موری داری وقی کی بستا سحالو موری یگرانی موری داری وقی بستا سلپ سحالو خاون مبارک دی بیمار نا خاون مبارک ادری دانشی پلار دی اڑان دی کیے گی نا موری تو صحابہ حیران دی مقضا کی گی اید دیوبن علماء اید نعمانی علماء اید حقانی علماء اید محمدی علماء یاد ساتای ادب صادر ورد ختم شوئے بیوا شوئی خلقو تا ادب خائی خلقو تا حیاء خائی نن حیاء لارا استاذ لا بیان نہیں کرے شاگرد پہ 200 جرح کئی یاد ساتائی تد حسین احمد مدنی تاریخ اگورا مسئلتی ہیرہ دا یوزن حسین احمد مدنی نے مسئلہ ہیرہ دا استاذ قبر دہا گئے چاور دول حسین احمد مدنی دلدخو کتاب نشتا وی دخپل استاذ قبر سر دعا غارم اللہ زمان دو استاذ سرا چکم صحبت شواو نن یاد ساتای دا ادب صادر ون شوائے سوال کم ما تا شاہ انور شاہ کشمیری پکار دے ما تا حسین احمد مدنی پکار دے ما تا مولانا الیاس پکار دے ما تا مولانا محمد زکریہ پکار دے ما تا دا کوڑی مولانا عبدالحق پکار دے اللہ معاشرین دا غارم عزیزانو ابو بکر صدیق شاہ تزور لگئی وورئی دیر مجبور شو حضرت ابی ابن کعب چھ اولی دل دی خواہ مخراتاو کو صحابہ ٹول پس مگے پراتا دی صحابہ ٹول پراتا دی صحابہ کرام ٹول خپا دی جو خدا سبا کی گی قیامت را گئے موسیٰ رسول اللہ پراتا دا اسو گڑان دی کی گی نا علی شیر خدا را گئے ابو بکر صدیق دو گینا اونی ولو اے اہل تشیع دروگ مخوائی ابو بکر صدیق دی اولاسنا علی شیر خدا نی ولے او بل ترتے زم عثمانی زنورین را گئے ورطوہی ابو بکر اولان دشا منز قضا کی گی امام الانبیاء جاری صحابم جاری ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک کوئی خواہ مجبور ہوئی میں ما مجبور ہوئی ما مجبور ہوئی بہرحال صحابہ ٹول دا اصرار کولو دا ٹولو اصرار داو دا ٹولو اصرار داو چوڑان دشا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ بے اشارہ اکڑا دغار سوریارا اڑان دشا امامت تا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جا نماز غن کو اڑان دیکھو پس مکہ ادرے دو پکم مسلد پوزگی چھ جوڑا ہوا چھ امام الانبیاء پکم زبانی خپے مبارک رات للے ابو بکر صدیق پا اغی خپوزے کی خپل تندیر آوستو دا ادب دا چانا یاد شو دا قرآن شریف نے یاد کرو چھ دا ابو بکر صدیق خپیبا پا اغی خپوزے بانی سنگ رازی نو موتا تا دا ادب دے چھ دا استاز پزی باندے کچا مجبورا والے ادرے گا ما کچا مجبورا والے جا نماز غندوا تب دا خود رسول اللہ دا صحبت پوری خاص تھی یاد ساتا ستا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دخپل استاز دوران دی غاڑا ندہ تازہ کرے
دا غي په مصلا او درېدل خو ډېره لرې غټه خبره ده. ستا د دیوبند اکابرین وګوره، الحمدلله مونږ چې دیوبند کو دا نه قرآن دی او نه سنت دی، لیکن دا یو تعلیمي اداره ده. ما ته د قرآن او سنت آداب ښودلي دي، ماله د خپل استاد د مجلس آداب ښودلي دي. عزیزانو ګوره یاد ساتئ، په درې خبرو باندې ځان د خپل استادانو نه مه اوچتوئ. د استادانو ډېرې خوارانې کړې وې، د استادانو موږ له دا دین ډېر په تکلیف را رسولی. ما ته لس بلبونه لګېدلي او زما مرشد او استاد د سپوږمۍ په رڼا کتاب کتلی. زه به نه وایم چې د مولانا حسن جان صاحب بیان خو 2000 کسانو به اورېدلی او د عبدالمتین بیان خو ټوله دنیا اوري. عبدالمتین چې 1000 کاله بیانونه وکړي او د دنیا ګوټ ته د یو ځل په ځای 1000 کاله ورسوي او د هر چا غوږ ته ورسوي، د مولانا حسن جان د یو بیان برابر نه دی. دا زما عقیده ده، دا زما ایمان دی. ځکه چې هغه په جنت کې دی زما پته لګي نه. بعضې وخت کې به یو مولا ته ارس په دې مخ ور واچي، واله دا تقریر دیم درواله، واله دا مصلي دیم درواله، واله دا تقوا دیم درواله. ما ته نه ده خوښه. رب ولي رب وی تاول چې ما دنیا کې خلق او پیژني او هر چا او پیژندلی، زه خپل کار کوه. الله دې موږ د ریا نه وساتي. جواب راکئ، جواب راکئ. الله موږ د ریا نه وساتي، الله موږ تکبر نه وساتي، الله موږ غرور نه وساتي. درخواست مدا دې رونو خپل علم، خپل تقوا، خپل بزرګي دا مقدم کوي. ما په خپل اسلاف باندې موږ له دین د خلق را رسوله. ما د مولانا الیاس رحمت الله علیه خبره کړې وه، د عیسوي نه جارو واغسته او په ځمکه باندې جارو وهل. هغې ورته ویل، خلق ورته رالل، شاګردان یې ورته رالل، عکس ته وایي د بدبخته تاله پته نشته، تا نه جارو چا اغستې؟ وایي ماله پته ده چې مولانا الیاس رحمت الله علیه د علم او د تقوا د مسلمانانو لوی بزرګ دی. نو جارو دی ولې ورکړې؟ وایي په زور یې رانه اغستې. الیاس رحمت الله علیه ورته وایي زما منزل ټیم شته، ته کور ته لاړ شه، لږه دمه وکړه او زه به ستا په ځای دا روډ جارو کړم. اوهو زما پینسو له به څاڅکي راوچچ پینسو ته. زه اکثر جلسو ته ځم، دا خلق استقبالیه کوي، نه مې ده خوښه. ما ته سله ودرېږئ، خو چې چا سره ماشوم غېږ کړي نو زه هغه راښکلوم. ماشومان مې ډېر خوښ دي. ستاسې ماشومان خوښ دي؟ ماشومانو سره مینه کوئ، ماشومانو سره محبت ساتئ، ماشومان د ځان نه مه لرې کوئ. چا چې ماشوم لرې کړی ګوره یاد ساتئ، خدای د خپل رحمت نه لرې کړی. دویم، چا سره احسان کوئ، په دې نیت مه کوئ چې دی به سبا ماته عوض راکړي، او په دې نیت مه کوئ چې دی به زما ښه وي، په دې نیت به هم نه کوي. مونږ ویله ما پلانکي سره احسان کړی، د خو اړه زما نوم وانه غوښتو. زه ورته دې مارې یم مولانا صاحب زما نوم والا، زما نوم نالي، یاره به خپل کار کول، نورې مدرسې کمې دي. بالکل په دغې نیت عبدالمتین له پیسې مه ورکوه، نوم به دې اخلي خو د مرګ نه بعد ګورې په ژوند دې نوم نالي. بیا دې معامله خدای سره ده. دنیا کې ته د رب نه بدلې غواړه، رب به درکوي انشاءالله. عبدالمتین نه د نوم اغوستوش خیال هم ونه ساتې، ولې به د نوم اخلم؟ او دویم دا، موږ په چانده باندې په صدقاتو باندې کله کله موږ غوسه کېږو. علي شیر خدا وایي الحمدلله زه په دې فخر کوم چې زه او زما بیبي، زه او زما بیبیانې او بچي موږ د الله نه یریږو په هر قدم د ژوند باندې.